په همدې موخه په ګوشتي ولسوالۍ کې غونډه جوړه شوې و چې پکې د مومندو بیلابیلو قومي مشرانو او دینی عالمانو ګډون کړی و. په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي فریدون خان مومند وویل د شل کالو راهیسې د یادو دوو قومونو ترمنځ دښمني موجوده وه چې له امله یې دواړو لورو ته ځاني او مالي زیانونه اوښتي دي. د ده په خبره په دې وروستیو کې د ګوشتي او کامې ولسوالیو قومي مشران یې ترمنځه شول او په منځګړیتوب یې په دوستۍ بدله شوه. جرګې پریکړه وکړه چې له دې وروسته به یو بل ته د دوستانو په نظر ګوري او مشران به یووالي او اتحاد ته کار کوي.